یاره ډیر خو ما وکړو کچالو یې دواړه ډیر ښه او مطلب یک نمبر دی او خبره پکې نشته لا خبرې پکې نشته سادہ کار ہے جی بالکل نیمبو ګران شوی دا وی کینا نه ملاوی او دوه سره دره پیدا کړی دې دا کرا پیدا کړی دا په خبر ته ها په خبر شي باخت ته شي باخت او دا په بل ځای نه بل ځای نه شته پېښور دا پېښور فروټو منډه او سبزی منډه یو ده او دا سپیشل اوخر کنه کنه او می خوړل چی بالکل داسې دي خبره پکې نشته او کډکدار میرے الحمد للہ 18 سال برابر سن 2003-2004 نزل گیم پدی دے باندې او زما خپل گاټ کی الحمدللہ راضی ته دی لا قانو سکو دا هو کو زما خپل گاټ راضی ټول نو ګرانوان کچالانو ګرانو کتون کو گاډې ته داسې مګوري ښا دا یاد ساتي دې کې کم محبت پروت دے او کم پیا پرتا نه پر کچالانو هر سړی کچالان نشي جوړ ہر سڑے مسالے دی شی توڑ ہاں او ہر سڑے کا چالو باندې دی کی نہ چروڑی سب ہر سڑے پ مشل تو بم نہ پوئی نہ پوئی گی ہاں دا حقیقت دتا وے او پہلوان پہلوان کا چالانو والا اخو بس تعالی دا بیل دا بیل شی مہربانی ہے